کابل نیوز ګرام لیدونکو سلام رولی تخراغ واس کله چې د افغانستان او د جنوبی اسیا پر ترامپ پر ستراتیژي اعلان کړل نو دا غي ټول تمرکز په جنگ باندې وو په جګړې باندې وو په هوایی عملیاتو باندې وو د هوایی عملیاتو په تمرکز یعنی چې ډېر زیات استفاده و د هوایی ودنه کی او خبره دا و چې په هغه وخت کې امریکا غوښتل تم ستراتیژي دا و چې طالبان په زور خبره اترو ته مجبور کړی شي د ویل چې موږ جنگ کوو تر څو د جنگ په نتیجه کې طالبان خبره اترو ته مجبور شي او سولې ته رسیږي یعنی په حقیقت کې تسلیم شي لیکن اوس وضعیت داسې ده چې امریکا د افغانستان حکومت به دې چې خوښ یا شامل په دغه جریان کې مستقیما طالبان سره خبرې کوي د طالبانو یو ډېره پخوانۍ غوښتنه چې امریکا د موږ سره مستقیم خبرو کې دغه مستقیم خبرې کوي یو څه دا خلک وایي چې د ټرمپ دغه ستراتیژي ناکامه شوه له عمده یې دلیل د ناکامۍ ګڼي وی نه شول کولی چې په زوره طالبان مجبور کړي نو خپل امریکا تنزل وکړو نو زمونږ د نن ورځې بحث هم دې باندې ده چې آیا امریکا رښتیا ماته خوړلې شکست خوړلې د ټرمپ ستراتیژي ماته شوې ده او کنه څه بل قصده دغه طالبانو سره خبرې او دغه وس چې کوم فیصله د امریکا د ټرمپ ستراتیژي د ماتې خبرې کیږي د سونه سمې دي څونه نه دي د پرشتیا ماته دا کوم تکتیکی عمل دی د امریکا څه قصده په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګری دي جنرال صاحب قرضه خوږه سیاست چارو د امنیت چارو شنونکي زمونږ بل ملمه دي استاد موسی فریور د کابل پانتون دو حقوق او سیاسی علوم استاد او زمونږ درې ملګری دي خاغله زبیر شفیقی د ویسا ورسپانه مسول مدیر ستړي مشي په خیر راغلی خو خو کیسه د امریکا د خوانه د تنزل ورته وکړه هر څه هغه ستراتیژي چې موږ طالبان په زور خبرو ته مجبور وو او اوس به دینه چې پیسله طالبان شکست مني مستقیما د طالبان سره خبرې امریکا د ستراتیژي ناکامه شوې ده که امریکا کومه بله لوبه کوي څه قصه روانه ده بلې خو نامه د هر څه نه مخکې تاسو محترم شفیقی صاحب محترم استاد پریوار تخنیکی همکاران او تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او نیکې ایلې وړاندې کوم ګوره د امریکا متحده ایالاتو د اول نه چې افغانستان ته راغل دی د 11 د سپتمبر په پلمه دوی هغه یو ورت مال ستراتیژي درلودي او راغل دی چې هغه نه مخکې موږ په یاد دی چې د پاپلاین لپاره د پاپلما دلته جنرال نصیر الله بابر د پاکستان د داخلي وزیر او د امریکا د متحده ایالاتو سفیر جان منجو او د نور وادونو سفیرانو یو سفر وکړل چې د قندهار نه بیا هرات او تر تورغوندی پوري او دغه نه ورسته طالبان پاتکونه پورته سو زنجیرونه راټول سو او طالبان رال چې داغه پروژه پایل په هغه وخت کې د دې لپاره و چې امریکایانو د خپل هغه هدفي ستراتیژي پایل وکړه چې ورسته بیا طالبان راوستي طالبان چې قدرت طالبان چې راغې طالبان اول کې هم باید په مسولیت باید سړی وای چې د امریکا سفیر پیټر تامسن د چې په اسلام آباد کې سفیر وو د په تقریبا و اتکاله مخ کې دا غنه چې طالبان قدرت ته ورسیږي په خروټو آباد کې د کوټي د ملا محمد عمر سره ملاقات کړي وو او ترجمانی زیا مجددي کول چې بیا ورسته د ملي امنیت شورا کې کار کول او سفیر وو په پولن کې نو هغه ترجمانی کول او دوی سره ملاقات کړی وو دغه نه د طالبانو حرکات موجود وو د خدافرقانیانو علقی بیا طالبانو ګروپونه طالبان مختلف ډلې موجود وو اما دوغه نه قوت نه درلود که څه هم په جهاد کې جبهې درلود اما د ټول تنظیمو سره په خلافت مخالفت هم حرکات کول یو ور د دوی حرکت قوي سو او یو تعداد مجاهدین چې قماندان عبدالرازق ملا ملنګ اخوند او نور چې مجاهدینو په خو هغه هم د
طالبان سره یو ځای سول او د حرکت تحریک جوړ سو او د تحریک په جریان کې د حرکت انقلاب مجاهدین او د مولوی صاحب خالص د حزب اسلامي دل قومندانان اکثریت د ملا عمر سره یو ځای سول او ملا عمر چې څوک نه پیژندي یو عادي ملا او په قندار کې اورزګان کې او قندار کې ژوند کړی وو او د په قندار کې ملا امامت کړی وو په دوه درې ځایو کې په خاکریز کې او په شار کې او په ژړۍ کې نو دلته دی رامخته سو او جهاد حرکت شروع سو او د لالک بابا په نامه یو صراف د پیسو ټولولو مسؤلیت پیدا کړ او په ډېر سرعت سره پیسې راټول سو او دوی په د زنځیر پورته کړ او حرکت شروع کړ چې دا د امریکا د پروژې یو برخه پایلو ورسته بیا نو خلکوم کومک کول او پاکستان هم رښتیا هم ورسره په هغه وخت کې هم همکاري کړې دي او امکانات ورکړې دي مثلا زر موټر یعنی د امریکا او د طالبانو د جنگ یو دروغجن جنگ دی چ اوس رازم ورته یو ویل رازم ورته زر موټر د مجاهدینو قید کړي وو په آیسای په خپل قرارګاو کې هغه طالبان ته اول کې دالیک چ وسایل ورته برابر کی په دې شکل باندې اکمالات مکمل کی او دی حرکت وک او په زمینه کې کابل حکومت چې هغه وخت کې استاد ربانی خلق سر ور سره پروتوکول قرارداد جوړ کی او ار اول ملا ګل اخون ملا نقیب اخون قلوردی ورته تسلیم کی قندار ورته ور کی او تر میدان شاره پوری ام ویل کې دی چې چی طالبان کرام اما کله چې میدان شار ته ورسېده او احمد شاه مسعود ور سره ملاقات وکي او ورسې دی ټکان ملا مشر ټکان په شار وکي بیا د بنظیر بوتو طالبان سول او شکل تغییر وکي او حکومت د کابل ور سره مخالفت پیل کړي او مخالفت ماینس سو په دې حالت کې طالبانو خلک هم زوریدل او د پټکونه د مشکلاتونه د ظلم نه د بازي مجاهدین د قومندانانو هغه ورته لبایک ویل او ورته منځنه وکړه په دې وخت کې پاکستان په دې کې شنفوز پیدا کړي او قوت رامنځته کړي کڅه هم د طالبانو هغه مرکزی رهبری شورای سرپرست چو په هغه کې اکثریت خلک زما په یاد دي چې مخالفت درلود د پاکستان د حرکت سره د سپتمبر دی ولسم نه خو وضعیت به تغییر شنو هغه کې خو بیا خو هغه د د دې جریان کې د 11 د سپتمبر کې پاکستان دلته دوه لوبې وکړه یو لوبې دا وکړه چې امریکا سره قرارداد وکړي او چې د دې طالبان په لاس درکو چې وره کړه چې ملا صاحب ضعیف شاهد عیني دي چې سفیر وو او ویزه په جیب کې وو تسلیم کې ورته اما په څنګ کې دلته بیرته ورته پیغامونه وصل چې راځي خدای مراوله او دی پاکستان تراله او امکانات ورته برابر کی پټ پټ ځای نه ورته ورکی او امکانات د خبر د امریکا سره ساتلسی د امریکایانو په مشوره را کار وو ځکه چې امریکایانو صحیح یعنی کدا بس خلاصو کوچ د طالبانو بیا را پاسې د ل او قوت باندې بدلیدل د امریکا په مشوره او د امریکا د لوبي و برخه وا دا ول پروپوز پوری وس پوری وس د طالبانو په وړاندې جګړه کې د امریکا د شکست خبره کول دا سره خبر خبره ده دا سمه خبره ده کړه امریکایان د خپل اهداف لپاره دا پرون شپه پرون ماتیس ویل چې کله چې په سفر کې روان و ویل چې د غزدی پیښه چې وسو یو عادي دوی طالبان نس کول چې شارونی سي او عادي شارونه بیرته وساتل سو خو د حکومت عسكر او نظام چې دی هغه د طالبان ضعیف دي دا څه معنا دا د تلس ولس کال کې چې دی دلته موجود دی او یو تریلیون ډالر وای مو مصرف کړی دی او مور ترننګ ور کړی دی نظام مو جوړ کړی دی او اخر دا د څلور نفرو په اصطلاح پارتیزانانو یا شورشګرو یا ترګرو ارڅ چې نوم یې دی ورته دا غو په مقابل کې دی ضعیف دی په داسې حال کې چې ته د نظام د دغه یو لس د ته چې خچیش تراله ته د چیش لپاره د ټریننګ ورکی د چیش لپاره د امکانات برابر کی دا یو موضوع بل دا و چې پرون بیا یو دی اهداف بل شکل معلومیږي د دوی ورځ مال پروګرام په بل شکل تبدیلیږي ځکه چې ترامپ پرون په دې سلا او مشوره بیا شروع کړی دی چې جنگ و چیش ته ورکی بلک واټر ته ورکی فرانس د بلک واټر رئیس ویل چې د په دې باندې سلا سوي دی چې جنگ موږ نسو ګټلای جنگ باید بلک واټر ته ورکو یعنی خصوصي حالت ته ورکو او دا مصرف کمیږي دا وی راتک د افغانستان د خلکو د وژنو مسولیت او د بی مسولیت حرکت او بیا به
هدف د شکست نه حرکت دی یعنی د شکست نه د شکل بدلوي او دلته په زمين کې الته د طالبان په څنګ کې چې طالبان دی خواته حکومت خواته راکشي یا ورته امکانات برابرې الته بیا دایش را منځته کول او دایش اساسي په سم دغه چې بیا نو اساسي لوبه اصلي لوبه صدا په دې بیا روسته خبرې کوم جناب استاد لیکن در سوریه امریکا شکست خورد بازی داعش در اونجا روسیه توانست که در سوریه امریکا را دچار شکست دقیقاً داعش و یعنی امریکا را دچار شکست بسازه با وجودی که در اونجا حضور داره بحران جریان داره لیکن بسیار به طور واضح جلو بازی های امریکا گرفته شد در افغانستان در جزجان عین واقع تکرار شد طالبان توانست که داعش را که گفته میشه حمایت امریکا را داره در اونجا از جزجان خارج ساختن و حکومت نجات داد داعش بازی که در سوریه واقع شد آیا ممکن است در افغانستان هم تکرار شد در اینجا باز هم امریکا دچار شکست شد بسم الله الرحمن الرحیم این بار سلام به شنوندگان بیننده همکاران تکنیکی شما شرکای حاضر در بس آقای غرزی و دوست عزیز ما شفیقی صاحب با تشکر از برنامه شما ما کابلیاک در مسئل داریم و میگر جنگ که هست سر لیاف ملا نصرالدین است در این بهبوه و در این گامه وقتی که میبینیم 95 یا 96 یا 97 فیصد جنگ های دشمن های رنگ و رنگ اسلام در سرزمین های اسلامی است و بازنده باز امت اسلامی است دوستایی که در سن گاگای از ما سوال میکنن که آیا پنجه بر قدرتی که دارای بم اتمی هستند و دارای عقبی تو هستند در شروع امنیت سازمان ملل متحد آیا گای با هم خواهم جنگید ما میگم نه قطعا یا با هم نمی جنگن تا جایی که ولی در افغانستان و عراق و سوریه می جنگن ببینید خب یعنی قوات نیابتی یعنی هیچ وقت قوات نیابتی امریکا در سوریه شکست خورد بله. در افغانستان هم ممکن است امیر توضیح میکنم ولی یا بر پیشبرد اهداف بزرگ خود جنگ های نیابتی را در سرزمین های اسلامی به پیش میبرند درد توانسوز امت اسلامی همی است و جنبش های حرکات اسلامی است که بیم یا گریتوار یا بازی بزرگ ابر قدرت ها را درک نمی کنند ندانسته یا خواسته و نخواسته در این جنگ یا به حساب مصروف ساخته میشن تضعیف میشن و به عنوان یک حربه از وجودشان استفاده میشه موارد را که پیشتر آقای غرزایی گفت تا حد زیاد با دیدگاهشان ما موافق هستم و خودم شاید همی تحولات بودم در شاور مهاجر بودیم و میدیدیم که چی گونه جنبش طالبا شکل گرفت و از جنبش طالبا چی گونه استفاده شد برابرداری شد و بالاخره وقتی منافعشان ایجاب کرد پس طالبا را سانه کنار کشیدن و باز برای پیشبرد اهداف بزرگ خود باز از مخالفان مسئله دولت به نام دیگه و با بانه دیگه استفاده کردن و یک تعداد تا امروز به حساب به شکل گروگان سیاسی در اختیار خود قرار دارن با سوال شما برمیگردم شما میگین که امریکا در شرق میانه شکست خورده من با این دیدگاه متاسفانه موافق نیستم این مسلمان هاست که در جنگ نیابتی شکست خوردن روس امریکا به اهداف خود دست یافتن کشورهای نیرومند را مثل عراق، مثل سوریه، مثل یمن، مثل لیبیا یا را به خاک یا به تل از خاک مبادل ساختن هشتمین ارتش جهان ارتش صدام حسین بود و از او هم روس احساس خطر میکرد و امریکا و هم انگلیس و هم فرانسه و هم چین و عراق به تل از خاک مبادل ساختن افغانستان که دارالجهاد بود بدون شک روزنی امید بود برای امت اسلامی خواستن این را با دارالفساد تبدیل کنن و متاسفانه این کار هم کردن با استفاده از خود ما این کار کردن چهره مبارک جهاد مخدوش ساختن و او کسایی که در راه خدا جهاد کرد او کسایی که قربانی داد او کسایی که باعث شکست امپراتوری شوروی در جهاد افغانستان شد من قسمش هم میخورم که امروز چاش نان خوردن خدا نداره
اگر پشتون است یا تاجک است یا ازبک است یا آزار است یا شمال است یا جنوب است یا شرق است یا غرب است، فقط یک اقلیت کثیف پلید معلوم الحال از نام جهاد افغانستان سوء استفاده کردن یا دنبال چیستن. بالاخره در آخرین تحلیل امریکا و روسیه تقابل و بالاخره خصومت یا دشمنی یا تقسیم منافع خود با جای نمیرسن که به اصطلاح ما افغان ها شاخ به شاخ شوند، در یه جای با هم نمی جنگن و باز تکرار میکنم که قربانی و بازنده مسلمان هستند و در افغانستان هم متاسفانه نه امریکا باخته و نه روس باخته، ما هستیم که باختیم، ما هستیم که شیرازی وحدت ملی ما رو صدمه میبینم، دشمنای معلوم الحال، سگای معلوم الحال برای تجزیه افغانستان در تلاش هستند که کشور را تضعیف کنند به نام قوم، به نام زبان، به نام نژاد. جواسیس معلوم الحال از عین منبع تغذیه میشن، ولی دو وظیفه متضاد برشان داده شده، کسی به نام سکتریزم تاجک، کسی به نام فاشیزم پشتون میخواهن این وطن را تضعیف کنند. چرا؟ و احساس میکنند که اگر افغانستان متحد و قوی، نه به نفع امریکاست، نه به نفع روس است، نه به نفع ایران است، نه به نفع پاکستان است. گپ خیلی مهم همی است. یا به نفع از آنها برای تضعیف شیرازی و عادت ملی ما تلاش میکنن. بنان داعش هم یک بهانه است و طالبان هم یک بهانه است. و ای کاش که کسایی که امروز سرشان در سیاست صفیح شد از این جزرمت ها بیاموزن. تا کی ما قربانی سیاست تا به حساب دشمن های رنگارنگ اسلام و مسلمان ها باشیم؟ تا چه وقت خصومت های استخباراتی ایران و پاکستان افغانستان به تنور از آتش تبدیل کنه و در این تنور ما بسوزیم که نمونه امدهش فاجعه غزنی است که مرکز فرهنگ و تمدن اسلامی و در آتش و به حساب چی می سوزه؟ خون در می گیره و می سوزه و باز رئیس جمهور افغانستان در اوجه می ره میگه من 100 میلیون دلار برای بازسازی غزنی چی میکنم؟ اختصاص میتم. و این عمق فاجعه را نشان میده. از سخنان رئیس جمهور میگذاریم. بنان من فکر میکنم که نه روس در افغانستان باخته و نه امریکا، این ملت مظلوم و بدبخت ماست که ما بازنده هستیم جناب زواکسر. لیکن بالاخره این رقابت روس و امریکا است. این رقابت بالاخره با کدام یعنی هم یک دختر زواکسر مرحله دیگه رقابت ها میرسه که جنگ با یک جنگ یا این رقابت با یک جنگ مرگ زندگی برای یک طرف تبدیل میشه، یا باید یک طرف شکست بخوره و دیگه طرف کامیاب بشه. یک گپ به اجازه شما و آقای غرزه و شفیقی صاحب میخوایم بگویم که بعد از جنگ دوم جهانی انقلاب یا تقسیم جهان طور آمد که مسلمان ها مظلوم واقع شدن، مسلمان ها بانوان یک میور قدرت دیگه نیستند. در مورد سرنوشت مسلمان ها یا بیشتر از رو به نفوس روی زمین که مسلمان ها را تشکیل میته دیگه یا تصمیم نمیگیرن. ما در گذشته هم اشتباه را چی کردیم، مرتکب شدیم. جهان اسلام فکر میکرد که روس ها یک قدرت به حساب انقلابی و ضد امپریالیستی است، مگر ما در زیر چتر چی قرار بگیریم؟ روسا از ما حمایت میکنن. ولی جهان اسلام فراموش کرد که روسا در حق مسلمانای خود آسیای میانه و قفقاز، مارای قفقاز چی کرده بود که یا بیا از دیگه مسلمانا دفاع کنه، یا مثلا چین کمونیست یا چین کمونیست در حق مسلمانای اویغور چی جنایات را نبود که انجام نداد و امروز انجام نمیده کی بیا مدافع حقوق مسلمان شه. حال بار دیگه طور انقطاب شکل گرفته که بعضی از حکام کشورهای اسلامی فکر میکنن که اگر ما زیر چتر روسیه قرار بگیریم، روسیه میتونه از مسلمان ها و منافع مسلمان ها دفاع کنه. این فقط متسلسل اشتباهات گذشته است و من جدا مخالفش هستم. فقط یک پیام دارم، مسلمان ها تا خودشان به حال نیان، تا خودشان از گذشته عبرت نگیرن، نه روس، نه امریکا، نه چین، نه هیچ ابر وحشت رو برای نجات اسلام مسلمان ها ممد و معید و مؤثر واقع نخواهند شد. تشکر. شوف قصه اصلی بحث نده چه من گتل دو که من بایل دادم دلتا که روس کامیابی گی او امریکا شکست خوری ام منگا و جلکی گو او که ده ده برعکس کی گی روسیا شکست خوری و امریکا یا پردت دوار رو خواهو که منگا و جلکی گو. لیکن بحث نده چه پا داخل جگره که منگه دا امریکا دا سلطرشی دا شکست بانی بحث کهو پا داخل جگره که دا طول و لوبه خو امریکا سره نده دلتا خو نور کسانم شتا ده پسانه که امریکا داخل سلطرشی تاسو بریاله بوله دلتا کم مخالفت چی موجود ده پر روسیه که چین که پا سیما که چی کم مخالفت موجود ده
د امریکا د ستراتیژي په وړاندې د منافعو کم تضاد موجود دی، ممکنه ده د امریکا د ستراتیژي کامیاب شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو ته، د بحث ګډونوالو جناب غرزی صاحب او استاد فریور صاحب او تاسو ته، تخنیکي همکارانو ته، السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. زه د دوستانو د ښه په زړه پورې بحث د په دوام دغه مسالې ته چې د امریکا ستراتیژي دلته ناکامه شوې او که بله لوبه ده، د ځینې مسایل داسې دي، د افغانستان مسله په مجموع کې، د امریکا اوسني سیاستونه، او دغه افغان مسله چې موږ تاسو متاسفانه چې څومره وړاندې ځي همدومره پیچلې کېږي. د دې هغه د ګټات او د بایلات پرېکړه یې یا د هغو حکم او په هغو قضاوت او نظر ورکول دا پیچلی کېږي. بیخي دا مسله څومره موږ وړاندې ځو نور اړخونه په کې را داخلیږي، مسله ډېره زیاته پیچله شوې. خو یو شی چې ډېر واضح دی، زه د جناب فریور صاحب د نظر سره موافق یم چې اصلي بایلونکي تاسو هم په اصلي بایلونکي هم دا اسلامي نړۍ ده چې جنګونه ډول ټول برباد شول په دغه اولسو کالو کې، متاسفانه اولس اتلس کالو کې چې امریکا د 2001 کال نه وروسته چې امریکا راپارېدلې وو، هدف اسلامي هیوادونه دي. د لیبیا نه تر افغانستان پورې ټول ډېر لوی ښارونه لوټه لوټه شول، ډېر لوی مصیبت ته په لکونو کسان شهیدان شول، او تر اوسه مسله معلومه نه ده. دا نظامونه لنګ شول، ښارونه تباه شول، تمدنونه تباه شول، لوټ شول. نو اصلي بایلونکي خدا دي. خو دوی په دې لوبه کې اوس چې دې ته وګورو، امریکا چې کله په افغانستان حمله کوله هغه وختونه 2001 کال د اکتوبر په 1، په دنیا کې یو هیواد هم نه و، یو هیواد هم نه و چې هغه د امریکا د اعلان سره مخالفت وکړي. هغه مشرف او هغه پاکستان چې د طالبانو ته شاخ کلک ولاړ و، یو سلاتی درجه خپل موقف تغییر کو، همده شعاری ورکو چې سب سے پہلے پاکستان غیب دا و، چې ظاهرا ظاهری په اصطلاح دوی خپل لوب و هر قسم چې و. په مجموع کې د هغه وخت نه ده اوس چې اتلس کاله تیر شوي دي، اوس چې ګورو د امریکا د دغو سیاستونو په مقابل کې چې دوی هغه یو غټ عنوان یې د ترهګرۍ سره د مبارزې تګلاره، د هغو سره نه تنها چې نوره دنیا ډېره زیاته مخالفه ده، مخالفتونه ورسره پیدا شوي، او حتی دا وایي چې دا تر دې شعار لاندې دوی د دنیا د تسخیر دپاره، د خپلو منافعو دپاره دا کار کړی دی او غلط کارونه کوي. دا اتهامونه وړاندې واردوي چې مثلا روسان او نور ځینې هیوادونه، ایران او د افغانستان شاوخوا، چې ترهګرې ډلې مثلا داعش په خپله امریکا یې جوړوي، او هغه بیا دا هیوادونه دوی په مغبانه خرابوي. یعنی د دې د جوړولو تشا اوس د ذهنیتونه چې دنیا بدل شوي دي، زخته زیات تغییر پکې راغلی، او د هر ابرقدرت یا د هر امپراتورۍ هغه اول زوال هغه اخلاقي او معنوي زوال دی چې په اذهانو کې دوی قبول کوي، خپل شعار د لاسه ورکوي، کوم هغه چې دوی حیثیت او اعتبار د لاسه ورکوي، هغه څه چې دوی عنوانوي نورې دنیا د تسخیر دپاره، هغه بې معنی کېږي. د ګوانتانامو زندان، د ابوغریب زندان، د بګرام زندان، د په زندانیانو چې کوم جنایات ترسره شوي، چې کوم وحشتونه ورسره شوي دي، هغو کتابونه راووتل، آثار یې راووتل، فلمونه یې راووتل، داستانونه د غربي ژورنالستان د خوانه خپاره شول. د امریکا څیره یې د یوه وحشي انسان دښمنه قوت په حیث دنیا ته افشا کړه. په خپله د امریکا په منځ کې اوس مخالفتونه دي، هغه یووالی او همغږي چې د ملت ترلوده واقعي لا نم دی.
نه اول اخلاقی شکست سره مخ ده یعنی اخلاقی شکست شروع شوه او ډیر دی وخت هغه ورځ نه شروع شوه چې د جنایات په شوي دی هغه ورځ نه شروع شوه چې د جنو هوادونو مخالفتونه شروع شوي روسیا د امریکا سره د افغانستان کې د جنگ سره موافق و ظاهرا یې هدف یو بخي خدغه تغییر چې راغلی اوس دا وروسته چې تغییر راغلی مثلا راځو هغه اولې پوښتنې ته پاکستان هغه امریکا طالبانو سره یو کال مخکې 22 د اګست چې اوسې د کال نه کال یې پوره شو 22 د اګست یې درې ورځې نور پاتې دي دوې ورځې این 22 د اگست تیر کال چې ترامپ کومه ستراتیژي اعلان کړه هغه مطلقه په جنگ په بمبارۍ زیاتولو په استخباراتي فعالیتونو په دې منطقې او د افغانستان دپاره د دې په ستراتیژۍ د اعلان نه تر مخ تر یوه میاشت مخکې په افغانستان کې خپلو قمندانانو ته واکونه زیات کړل په جنگ کې چې کوم بندیزونه په پخواني حکومت په افغانستان کې د پخواني حکومت د خوانه لګېدلي وو ایت لرې کړل بېرته یې د بندیانولو او د وژلو ډېر واکونه ورکړل او تشدید شو عملا د اګست تاسو وګورئ مراجعه وکړئ د ارشیفونو د رسنیو او کلکسیونونو ته میاشت په میاشت تلفات ملکی تلفات پوځي تلفات دا ټول په افغانستان کې تشدید شوي تر دې اندازه چې اوس سخ کال د تیرو شپږو میاشتو په اوږدو کې څومره بمونه په افغانستان کې اچول شوي دا د تیر کال د ټول کال نه زیات دي دا کال په کال میاشت په میاشت جنګونه زیات شوي ښه دا خو امریکا فشار نه دی نه افغانان زیاد وجول کیږي خبرم دغه وحشت توی شروع کو دلته هدف څه و د طالبانو په زور خبرو ته حاضرول دا یې شعار و بخي یوه خبر دا وه او څوک چې مخالف وي هغه خو عین وخت کې موږ تاسو په شاهدان یو چې په هلیکوپترو کې نور جنګیالي یو ځای بل ځای ته انتقال شوي د موږ د ولسي جرګې ډېر بحثونه په دې شوي حتی موږ د پخواني د اوسني دفاع وزیر نه ژورنالیستانو په یوه مجلس کې پوښتنه شوې چې دغه تیارو په باب هلیکوپترو په باب تاسو څه وایئ چې موږ رادار نه لرو دې په باب ویلی نه شو وروسته چې موږ رادار پیدا کړو بیا به دې ته ځواب وویلی شو یعنی خبره ته دې اندازې رسوایۍ ته رسېدلې اشرف غني وویل چې رادار هم پیدا کړی خبره دا ده چې خیر په هر صورت راځو دې ته چې دغه مسله د یوې خوا په طالب فشار و په واقعي معنا و تاسو ورشئ په ننګرهار کې وکیلان یې په دې شاهدي وایي رسنیو ته راوتلي قومي مشران یې د طالبانو جبهې بمبارد کېدې منطقه چې خالی شوې هغه ته داعش راغلي ځای پیدا شوی اساسي خبره دغه ده خبر هم دلته په طالب باندې فشار آیا دې دپاره و چې افغانستان کې سوله راشي یو کال کې خبر هم دغه وه چې امریکا فشار اچولی و په دې چې د طالب یوه برخه ظاهري تصور داسې و چې طالب به ظاهرا د حزب اسلامي په قسم راځي د دولت سره به په سیاسي پروسه به یو ځای کوي هغه جنګي قوت به یې جنګي برخه به یې هغه به یې داعش په نامه جنګ ته دوام ورکوي اوس خبره دی هغه بخښنه غواړم زه دغه ځینې وروستي آثار چې داسې ښکاري چې طالب پخوا دی چې دغه حالات سره مخامخ شي یو یا ابتکار دی یا نوښت دی یا وپوهېدل یا مشاورین ښه مشاورین وو یا پخپله د دوی دوی ونه غوښتل چې د پخوانیو مجاهدینو سرنوشت سره مخامخ شي دوی د هغه یې پراخ کړل په پاکستان یې تکیه کمه شوه په نورو ځایو سره یې روابط پیدا شول دغه شیانو طالب ژوندی وساتو او هغه نقشه عملي نه شوه صحیح بچو ویلې چې دلته په صحنه کې خو نور کسان هم شته دی نو اوس یو لنډه دمه لرو که بس دغسې خلاصه کړو چې امریکا ستراتیژي شکست نه دی خوړلی بلکې د هغې برخه ده چې طالب تضعیف کړي او داعش قوي کړي جګړه ادامه پیدا کړي خو دا کار څونه ورته اسانه دی مخکې څونه مشکلات دي اوس یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو